أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باجور دا تاریخ پرانا کے باجور تا باجور ولی وائی دے بارہ کے درے خبر مشہوری دی یو دا چے دلتا یو مصری قوم د مصر نه راغلی و او آباد شوی و هغه د هغې نوم باجوړ و. دویم دا چې باج قسمت ته وایي او ور بختور ته وایي، یعنی قسمت داره خلک یا بختور خلک، هغه خلک چې دلته آباد و. دریم دا چې باج ټیکس ته وایي او ور اغستو ته وایي، وسولولو ته وایي، یعنی ټیکس اغستونکي یا ټیکس وسولونکي خلق. د دې ځای خلکو یا سلطان د نورو خلکو یا سکندر اعظم نه ټیکس وصول کړی دی. باجوړ د هندوستان دویمه دروازه ده. په دې لار ډېر حملاور هندوستان ته راغلي دي. اول ځل په دې لار یونانی راغلي دي او هغې دلته یو ښار نیسا آباد کړی و. تاریخ وایي چې دا د یونانی نسل خلکو ښار دی نیسا، او یا دا چې سکندر اعظم یو جرنیل آباد کړی و. دا هغې نه پس بیا په دې لار ایرانیان راغلی دي. بیا په دې ځای باندې یونانی سکندر اعظم هغه راغلی دی. اول ایران، بیا افغانستان، هغه د خپل خپو لاندې میده کړي وو، او بیا دې علاقې ته د کونړ په لار د ناوګې په دروازه باجوړ ته داخل شو، او دلته دې علاقې ته ګندهارا علاقې ته هغه بغې باندې هغه حملاور شو. باجوړ کې په هغې وخت کې چې کوم خلک اوسېدو هغه ته هغه اسپاسین یا اسپانی اسپاسینس دا به ورته ویل. بیا د هغې نه پس څلورم باندې بیا بود متم راغلی و. بیا پسې پنځم محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ هغه په دې لار باندې راغلی دی. بیا دلته د لزاکو خپل حکومت جوړ کړی و، او د هغې ملک چې و ملک هیبو دلته یو ډېر ښکلی حکومت هغه ځان له جوړ کړی و. بیا ورپسې وروسته یوسفزو او خلیل ممند هغې حمله وکړه د یوسفزو په مرسته سره، او دا علاقه یې فتح کړله. دا تقریبا د 1517 عیسوي خوشا وختو. په 1515 عیسوي خوشا کې سوات ته ملک احمد خان د یوسفزو سره داخل شوی و، او په 1517 عیسوي کې خلیل او ممند دا علاقه پته کړه. خلیل او ممند ویستل، په دې علاقه قبضه وکړله. بیا یوسفزو دوباره د دلزاکو په مدد سره په دې علاقه قبضه وکړه، او دا علاقه د یوسفزو په تصرف کې راغله. بیا د گجو خان هغه د لغمان نه چې کوم پختون قوم ترکلانی یا ترکانی راغلی و هغې ته دا علاقه ورکړه، او هغې په دې علاقه آباد شول. او ملک مصری خان چې دی هغه د دې نه وړاندې دا خلیل او ممن چې دی دا کسان د دې نه خلیل دې نه وویستل. د لغمان نه چې کوم
ترکلانی یا ترکانی راغلی و آغا چه کمده ده دیره ده و سپوره پا ده علاقه باجوار پا علاقه بانده دیره دی ده که ده ترکلانی قوم که مامون کاکازی ور سلارزی او ده دین علاوه اتمان خیل او بعض علاقه که صافی ممند او لگ دیر گجر هم آباد دی بیا وروس تو دلتا وڑے وڑے خانے جوڑے شوی او بیا نوابی شوا او آخری دا خار نواب عبدالسبحان خان دا 1990 اسے پورے اغا دلتا حکومت کڑے دے دا علاقے چی دی دا پیو پینزو وادو کے تقسیم دی پاگے کے وادی چارمنگ وادی بابوکارا وادی رود وادی سرقمر او وادی وگلے یا اتلے دی علاقہ کے دا آخری نواب دا خار عبدالسبحان نا پس پا 1933 سوی که دا علاقہ دا ملکن ڈیویزن کے شامل کرے شوا پی پا مئی 2018 کے فاٹا انم باجوڑ ایجنسی حیثیت ور کرے شو او دا دے ہیڈ کوارٹر خار دے افغانستان سرا دا دے 52 مربع کلومیٹر اوگت بارڈر دے د دې د علاقې چې دا 1290 مربع کیلومتر باندې دا چې دا د دې علاقې د باجوړ علاقې دا 1290 مربع کیلومتر د 2017 عیسوی د مدد شمارې مطابق د دې ځای آبادی 1,90,987 اغدا اپکتو جب ہے